ته څه وای دی په بار کې چرته روان دی ماځګر کې نن من خور تر روان یو چکر مکر ورته لګو ماځګر دی او شاته موږ سره دا عدل را روان دی چې دی وسوي عدل ته پکې څه وای دوبه دا وایم چې دا موبایل ول ما فاتنی ها ها وای نشي اورې دی خبرې نه ما نه مخ ته دا دا وردا وایا بس روان یو شنو پټو پیره دا نظر وی چاره ته وی وسره خو کیږي او پړ بم چا کرو پکې خا بس ډاکټر سی براتر روان دی او مایکرو بایولوجیست سی براتر روان دی خا نه بس تاسو کوم چې کورونا وایرس کې کم دینو دا بس ختمیږي او کومه طریقه او مونږ دی د پاره چې کم دین څه دا غو او مونږ به دین ځان څنګه بچو خا د دې د پاره اوس مونږ سره چې کم د دې ایکسپرت دی کنه جلال خبره هغه به اوس را مخ کی شي او مونږ ته خپل خیالات وځارو کې خپل ایکسپیرینس به مونږ سره شیر کی خا جلال خان را مخ کی شه بس زه دې مبارک دا ویل غواړم چې دا اوسه پورې خو ویکسین نه دي تیار شوی خو پریوینشن د پاره به چې سور دا ځان خیال ساته اې دا صفای دور بخی لکه ځان یخو بونه بچ کی او ځان له ماسک ولې چې نن سبا شارټیج دی په پاکستان کې اوس ما اوریدلی چې ډچ ساينټیسټ هغه ولا ډیسکور کړه انټی باډی اوس ان شاء الله آنے والے وخت کې ودا سم شي دا ریکور بشي مسلمانانو فرض دی بس دغه کوي او ان شاء الله تاسو پاتې کرونا وایرس نه ها وا بالکل ها سی روزی له لار شي دا نو دا خپل ته سور لار پاتې دا بس تقریبا یو 2 کیلومتر لار دا موږ به روزانه ان شاء الله وو نو ان شاء الله چر مازی غری کی دا موږ وو کړه دې سره خ فرش کیږي بس ها بالکل او موږ سر شاته جیولوجیست سی روان دی غوال ته موږ ته نن ته کان په بار کې بس نیچر بنن سټڈی کوو او ډیر واخبات خپل ته روان یو الله دې خیر وکي انوایرنمنت هم چینج شوی دی مکمل او بس غنمو دغه وږي کړی دی خو برابر دی بس یو میاش کې برادر شي بس روزه کې بیا لونه سٹارټ نه دی الی چې ما او تان ته کان په بار کې تاسو کړو تا مې ته ها ها نو کان په بار کې بس ته زه هم یاره دلته کو قیمتي کان نشته ټول بس هتي هغه دغه دین او غربوټی دغه موجود دی او کاغه هم خو خینه بدل دا کومه او نور خدای فی ذکیمتی دل تشتنا او غرونه دی امنګ له لری دی تر افی دی نشو دا وګری مخه خدا وګری عادل خان او شاته ډاکټر سی پټ پټ کیږي او دا وسپار دی او یو مباشر دی مباشر ځان شوال شوال دی شوال لا سوچت کچ ویور دی وینی دیخوا خا مباشر خان ته پکې سویل غواړي بس جی مونږه ایس نیو دیواړه کنا لیڈرشپ کی منگا شاته سپایان روان یو ددی منگا داغتا اسی چکار روان یو دلتا چوٹیاں کورونا وائرس دلاسا منگل چوٹیاں راکڑی دی او روان یوس مونږ ټول چکارلا او ته خوړته سره دي خوړته خوړته خو زنه زما زه خواسي دي پټو کې ګرځم نه پټو کې خوړته بل کوم مطلب دی کنه مخکې نه مړه خوړته نه زو یار روس دا پټو کې دا نیچرل بیوټي مونږه انجوای کوو دلته او نظر تا دا کی نظر تا دا کی او واو او مباشر نه پکې ته پوس کې چې دي ها ونی سر کیمرا ونی سر منګه بس جی سویل غواړو نه بس داسې راځي چې ډېر بورینګ راځي دي نورې خخې ستر راځي دي خو بس چې دی نو دا پیپرې مې پرې دي نو د دې په وجه چې کم دی نه نو مونږ ډېر بور کړي یو پیپرې رانیزدي دي او ډېر بوجونه دي را باندې نو بس اوس د ډاکټر صاحب نو ته پوسو کو کنه ما پکې خبر یو کړی نور که ته مخ کې شپ کې کنه نه غل ورک جلاله جلاله او وی پر دې من خوا ترالو اوس یو پین پینځمنټه بس پاتې یوه رسیدلو والی
دا وګورئ تاسو کوم خلې خوان سم مین وګورئ من خواله رالو دا وګورئ سومره خوفي دا دا مونږ را رسیدو خورتا او دا خور دا ډیره خلې هوا دا اواز دا تاسو ما نور کې دی فریش فریش دی زو خورتا زما ته ما ته کیږي او را کی خلې یخي بودی بندو سر غلو کې حاله شواله راشه کړه او گوری سبتینا قدلار او بوتا او سمرا خوان تیجا او گوری او بروانی دا او سوال اللہ خوال خان ماسر اولار دے